السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم عليك بالحجامة قارب سيو الله دساولير سمنا تاسو مخاطب يما كم دعوت چه تاسو تمارو دا حجامة ببارك دي كم حدیث چه ما اولستو دا بخاري لبن دقسي حدیث دي نو ديكي الله رسول مونت دعوت را کرده دا حجامة ببارك چه تاسو حجامة وكي نو ستاسو دارور قاری پسی اللہ دی پساولیر کی حجامہ کئی دا دین علاوہ چی دی نو دا منگل رز رستم تور کردی دا دا سودم دا علاقی خلکو تا نو مسجد حاکسار کی نو کم مرگری چی حجامہ کئی نو دا منگل رز باندی دی رستم علاقی والا حاکسار مسجد تزان نو رسی او دا دین علاوہ پساولیر کی دا سلو پنځرزی د بوت پورز باندې الله رسول منه کړی د بوت پورز نه کو څنګه چې تاسو تمام مخ کې وي چې د سنت عمل دی او بل دی کې شفام د الله رسول وي چې دی کې شفا ده نو شفا د هرې بیماری علاج پکې شته دی زیات تر چې کوم علاجونه موږ کړی نو د ارکون نساء شو یا بد نظر شو یا جادو شو یا د دین علاوه د ملا غسک چې ورته ملا کې درد راځي یا د معدې تیزابیت ګیس وغیرہ زیاد تر علاجونه چې موږ د دې سره کړي چا شکایت نه لري کړ الحمدلله ولا شفا ورکړې ده او څنګه چې سنت دې دکسې شفا هم ده نو هر مرګري ته په کار دی چې په دې سنتو باندې عمل مو کې او د دې نه شفا هم والي کوم مرګري چې حجامه کول غواړي نو هغه د سودم علاقې والا چې دی نو هغه مسجد حاکسار ته راشي بیا هر منګل په ورځ راځم او پر دې نه علاوه کوم کسان رابطه کوي نو ړومبي رابطه به کوي بیا به چې دی نو ساول ډېر ته راځي د بوت پورس چوټي او د دین علاوه چې څومره رزي نو هغه ایکې مو حجامه کو زموږ د رابطې نمبر دی 0340-9544-822 او بل نمبر دی زونګ 0315-2888-372